زمون دیوان خدا سمر خیستان خدا زمون دیوان خدا سمر خیستان خدا پو پختون فاکر آروان خوشحال دا پو پختون فاکر آروان خوشحال دا زمون قومی وطن پارٹی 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 دا زمون دیوان خدا سمر خیستان خدا دا دشت دا قومی وطن پارٹی دولسما یوم تاسیس پا وطن کور پی خور کی منوشو دا دی پروگرام مشر من ما ملی مشر افتاب احمد خان شیرپو تقریب کی ضلعی صوبائی او قومی مشرانو شرکت کرے ہو تقریب تا پا خطاب کی مقررینو پا دولسما یوم تاسیس باندی مبارک باد اوار کرو تقریب تا صوبائی چیرمن سکندر خان شیرپو ہم خطاب اکرو د قومی وطن پارٹی مشر او ملی رہبر افتاب احمد خان شیرپو په خپل خطاب کې پارٹی ورکنه ته په دولسما یوم تاسیس باندې مبارکباد ورکړو او ویلي چې د ملک قوم د پرمختګ لپاره به دوی د هیڅ قسمه قربانۍ نه دریغ نه کوي. دا زموږ د قومي وطن پارٹی دولسم یوم تاسیس او په دې ورځ باندې موږ دا اعزاز کوو او د قوم سره دا وعده کوو چې د دې قوم د ترقۍ د خوشحالۍ او د امن دپاره به قومي وطن پارټۍ خپل جدوجہد مخکم کړی دی اوس به هم کوي او آینده به هم دغه شانتې جاري ساتو. نن موږ د قومي وطن پارټۍ دولسم یوم تاسیس باندې لګ یو او په دې حوالے سره دلته کې وطن کور کې د ټولې صوبې نه دا عہدیداران ملګري راغلي دي. نن په دې ورځ باندې دا د پښتون قوم سره عهد کوو چې کوم مشن چې د وطن حیات محمد خان شیرپو موږ لپاره پرېښو د پښتون قوم د سوکالۍ او د ترقۍ هغه مشن به موږ مخکې بوځو او انشاءالله قومي وطن پارټي به په هر قسمه حالاتو کې خپل کردار ادا کوي. اول خو د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم چې کوم د دولسم یوم تاسیس لا وطن کور پیښور ته راغلي دي او زموږ ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو صاحب چې مرکزی چیرمین دی د قوم وطن پارټۍ بیا صوبائی چیرمین حیات خان سکندر حیات خان ثانی چې کوم دی د هغې چې کوم خدمات دي مل لپاره دي صوبې لپاره دواړه چاره پټ نه دي دا کوم باره دولسم یوم تاسیس چې دی موږ په دې باندې عهد کوو چې انشاءالله د پښتون قوم د سوکالۍ لپاره د هغې د خوشحالۍ لپاره د دې صوبې د چې کوم دی خدمت ترقۍ لپاره د افتاب خان په قیادت کې د سکندر احمد خان په قیادت کې موږ هر قسم قرباني کوو. دا پروگرام مناسبت سره کې هم کټکړې شو. نعمت سبحان چمکني ټي وي وطن کور پېښور.